السلام عليكم ملګرو، نن چې دی مونږ د پرایس وینا چې کوم موبایل اوخته دی، ریډمی 12 شاومی ریډمی 12 موبایل دا پرایس او اے ډاٹ پی کې نوم ګډر کړی دی آن لاین. نو نن دا راورسېدو زموږ ټی سی ایس آفس ته. دا چې دی اوس مونږ اوپن کوو ګورو چې یاره دا د ریزلټ څنګه دی. دا پرایس او اے نه چې دی مخکې هم 4-5 موبایل ما آرډر کړی دی، بالکل ریئل وی او صحیح حقیقي موبایل دی. دا ٹرسٹڈ ویب سایټ دی او دا چې دی نن زموږ ریډمی 12 موبایل راورسېدو تاسو ته په ویډیو کې ښکاري. بالکل پیک خا په سیف طریقه سره په کارټن کې پلاسټیکي مکمل پلیر کې هم بنوي او هم هغه کوالټي څنګه چې کوم اوریجنل موبایل وي څه دو کپی کې نه وي. نو تاسو بالکل د فریش او ان چې دی تاسو دا یقین نه چې تاسو هغه نه هر څه اخیستی شئ. کوم یو آیټم چې تاسو واخلئ بالکل یقیني چې دغه تاسو خپل آیټم د پرایس او نه راوخته شئ. دا موږ نن چې دی پرایس وینا ریډمی 12 موبایل اوخته دی 8256 8 جی بی چې دی نو هغه د دې ریم دی او 256 چې دی هغه د دې میموري ده او اوس لیټسټ موبایل راغلی دی بالکل. بل دا چې د مارکیټ نه چې دی په پرایس وی باندې به تاسو چې کم ریټ ملاوېږي نو د مارکیټ ریټ هم هغه تاسو ته 2000-3000 روپۍ چې دی هغه سسته یعنی ارزان پرېوځي. نو دا موږ مکمل د پرایس وی چې دی نن انباکسنگ وکړو د ریډمی 12 موبایل. موبایل دی جب چې دی په کیس دی ربر کیس دا تاسو لیدلی شئ په ویډیو کې. نو دې نه علاوه دې سره چې کوم وارنټي کارت او چارجر کیبل وغیرہ یې دا مکمل ریډمی 12 موبایل سره چې دی تاسو څنګه ولیدل چې کیس او کیبل سره هم دی. پرایس په ویب سایټ باندې یو کار دا خرې چې شامل دي تاسو ته که چېرته سسیز کیمرا شي یا موبایل ماډل بدل دا شي یا بل آیټم نو هغه تاسو واپس کولی شي دا سره د وارنټۍ سره او تاسو له دغه سهولت درکوي. بل د پرایس وی چې کوم هیلپ لاین دی نو هغوی سره تاسو رابطه کولی شئ او هغه چې دی تاسو کوم معلومات نو هغه ته هم ډېر په اسانه سره اخیستی شئ. نو دا زموږ دی ریډمی 12 موبایل بلو کلر سکای بلو کلر چې دی ما آرډر کړی دی. نو بالکل چې دی هم سیمسنګ چې په او ویب سایټ باندې پروت ما کلر دی ماغه میموري ها هغه ډیټیل دی دا چې دی زه اوپن کوم اوس دا اوپن شو دا سیټ اپ چې دی به هم کمپلیټ کوو مکمل ډیټیل چې دی دا دی لوک تاسو کته شي بالکل لکه امروز کم لوک دی هم دا چې لګی لکه دا ای پون شان او بل سایز هم ډیر کولای دی. دا د دې بیک سایډ هم تاسو کتلی شئ دا چې دی دا د غاړي سلایډ فرنٹ بیک ټایپ سی چارجر هم غواړي او ټایپ سی چارجر کې دا ښایي چې کوم طرف تاسو چارج کوئ نو هغه چارج کولی شئ.